په ختم نبوت باندې قربان زندگی مودا دا پتن کې ساز مونږ د پاره دا نبی مودا دا پتن کې ساز مونږ د پاره دا نبی مودا په ختم نبوت باندې قربان زندگی مودا دا پتن کې ساز مونږ د پاره دا نبی مودا دا پتن کې ساز مونږ د پاره دا نبی مودا نبی محمد او خاتم النبیین دے لا نبی آباد ہو بدے زما یقین دے انبیاء کے سردار دے رحمت للعالمین دے خالق یہ چے عاشق دے نبی داس مرسلین دے سیرت یہ با کمال دے او خیستا مہی جبین دے زمان دستر گتر دے محمد نازنین دے زمان دستر گتر دے محمد نازنین دے محبت پسڑ ستلے ہاشمی العربی مودا دا پتن کے ساز مونږ د پاره دا نبی مودا دا پتن کے ساز مونږ د پاره دا نبی مودا ختم نبوات ختم نبوات ختم نبوات ختم نبوات ختم نبوت باندې قربان زندگی مودا دا پتن کې ساز مونږ د پاره دا نبی مودا دا پتن کې ساز مونږ د پاره دا نبی مودا ختم نبوت باندې کلک زمونږ ایمان دے وې څوک چې دې کې شاګړي هغه اسلام نبیا خبر نہ دے پلارا دا شیطان دے دا انسان کافر دے ہم خارج دا اسلام دے دا کا قدیانی دے او قبل رسول انسان دے دا دا کذب نسل دے کذب دا زبان دے دا دا کذب نسل دے کذب دا زبان دے ہم دا مرتدین دی او دا دوی بیا دشمنی مودا دا پتن کے ساز مونږ د پاره دا نبی مودا هم دغه مرتدین دی او دا دوی بیا دشمنی مودا دا پتن کے ساز مونږ د پاره دا نبی مودا دا پتن کے ساز مونږ د پاره دا نبی مودا ختم نبوات ختم نبوات ختم نبوات ختم نبوات ختم نبوت باندې قربان زندگی مودا دا پتن کې ساز مونږ د پاره دا نبی مودا دا پتن کې ساز مونږ د پاره دا نبی مودا مونږ په تخت دا پانسی خیزونو کبولا مبنسی بکڑو کا اور باندے لگی نو تن پا اور ساتی بکڑو او ختم نبوت دفاع مونگا لازمی بکڑو ہر سوک چے گستاخی کوي دا ہگا دشمنی بکڑو سر دا تنجو دا بکڑو ہم دا غافدائی بکڑو سر دا تنجو دا بکڑو ہم دغا فدائی بکڑو افسر لیکی چے نثار شنو دا گٹا اخروی مودا دا پتن کے ساز مونږ د پاره دا نبی مودا افسر لیکی چے نثار شنو دا گٹا اخروی مودا دا پتن کے ساز مونږ د پاره دا نبی مودا دا پتن کے ساز مونږ د پاره دا نبی مودا ختم نبوت باندې قربان زندگی
لگی مودا دا پتن کے ساز مونگ دا پارا دا نبی مودا دا پتن کے ساز مونگ دا پارا دا نبی مودا special فرمایش کړی محمد سلمان اوازونه دي د مولانا سبیل الرحمن عقبی او حافظ رمز الله دانش کلام دی ډیر ګران او محترم ورور جناب افسر ریکارډینګ ناسد اسلامی سټوډیو بنو.